عزت مند نوح علیہ السلام دم بیا وشاب نبیدا چې نیم سوا کوله په قوم پر دعوت تبلیغ مهمات کړا او داسې تبلیغ نه لکه د میشتو سے تبلیغ دعوت قومی لیلا و نهارا شپیا دی ورځیا ولم یزدهم دعائی الا فرارا دی الله ته کار گزاری بیانای یا اللہ دمو تبلیغ پدیش بل انقلاب نہ رو اس الا فرارا اگر دین کو مونا دانگیش و ترپیشی و جعل اصابعهم فی آذانهم و جیتا گوتے ورنا کئی امو خبر عربی دلی تتا یورنا دی و استخشو سیابهم و ساتھ اندے کپڑے رہ چاہی چی وینی میں نا کون پیرے چی دیمارا محنات کڑا گیا دک و پخپل بچی پیرے سمارا محنات کڑا گیا او بچی بزرش طلاب نو نیه وش طلاب الله تعالی دې نوح علیہ السلام بچی دا ایمان بدوی رکڑا بچائی کہ معن نہ مې دې کله چې طوفان نو شریش یې برو نه شو پدتم شه بلور بچی دا وی چې بچیا مې سره کېشتي تر چی ښا بچائی په جواب شو کوي سحاوی الى جبل یعصمنی من الماء و دے غرطا چی گیشن دا مو دے بے ناباج کی پلوری زندوان دے پا جوب شے دیرا پا درد سرا دا خبر آگئی پا دے آیات شے دیر درد دا لا عاصم اليوم من امر اللہ بچیا دے اللہ دے امر و دے عذابنا دے چایا خلوصی نشتا مگر چا سرا چی نم اللہ دے رحم معاملہ کڑی آئے بچ کے جی بچینو گوشتلا نا تا ایک سرو غل دے اللہ دے طرفنا فحال بینہم الموج فکان من المغرقین موج روغی پلور وزائی میان شے سرا جدا کڑل اکو دے نبی زائی و طلاب نو اللہ ایمان مدہ گے کڑا دے نبی علیہ السلام ترو و ابو طالب نو میو وقت مختصر دا بیغی تاریخ نشدر دا بیان آوائی کہ دب دے اللہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم سمرا محبت تا سمرا محبت تا محبت کا قینا دا ایمان دے پورا طلب ضروری دا کہ غوڑے بے اللہ دے رکائی نوم کوئی ابو طالب خفل طلب نو بشے اللہ رب العالمین محروم کڑا دا عزت مان دے دی ایمان دے پورا طلب ضروری دا غیران دے قرآن دے پورا طلب ضروری دا سمرا علماء چے جوڑ دیا ور طلبون وی سبقی وی طلب ہو گشے سمرا قاریون حافظون چے جوڑ دی اول طلب ہو گشے مہندون تروت لی دی خوری محنتی نے تیر گڑی دی کدائی شیخ الحدیث وی و کدائی مفسر قرآن جوڑ شوائی کدائی مفتی جوڑ شوائی کدائی فقی جوڑ شوائی کدائی امام جوڑ شوائی کدائی محدث تزمانے جوڑ شوائی کدائی مصنف جوڑ شوارا کدائی امام بخاری رحمت اللہ علیہ ویلے ندا کدائی امام مسلم رحمت اللہ علیہ ویلے ندا امام ابو داود امام ترمذی رحمت اللہ علیہ امام طحاوی امام نسائی رحمت اللہ علیہ امام شافعی امام اعظم ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ امام محمد امام ابی یوسف رحمت اللہ علیہ دیگه تعریف گر اولی شاگردی تیرا گڑی دو اول طلب و بشے دی طلب نبات اللہ رب العالمین دا دی علم سرمایہ ورگئی دا دی قرآن سرمایہ ورگئی عزت مند لنن کہ دا کیم تسدہ جشن بینیے دا عزت مند خوری شوئی دو دا یو محنت شو دا پا بچیونے پیرے ایک محنت و ایک طلب رنگ رو بڑا دا دن بچیونے قبل منزے بندے دارے دلی دی دا دے اللہ تعالیٰ دی دین اسلام کول دین اسلام دے پورا دا کانون دا کہ گلے بڑے اللہ تعالیٰ دیر گئی دجے میر گلوریا گوشتلا چی بچیون میں دا حافظون شی یا لیمون شی پا مدرسا شی دا چی قرآن صدا کی دیدت من دینن اگے قرآن صدا کی اگے بچیون پل منزے بندے ہو دارے دل سمرا چیز اتمان دے دا طلب پزیر خی دے مرا گا اللہ تعالیٰ نتیجہ زیو تا دے رکھائی سمرا چی پزون خوری و حالات زیو تیر کے دے مرا دے گے ورست مزار پیش بھی نویز اتمان دے
دا عزت مند غټ انعامات دي عزت مند دا الله تعالی باغ به طلبا خلق دا نو ور کوي او عزت مند دې سمرا اجر او ثواب لا تما در سه شي شي الله دې محتمه وون يا دا درس او تدريس کوي علما يا دا حافظ قران کوي يون نوستي يا تجوید کوي يا خلق دا قران او نوراني کوي دا شاي د نوراني کوي دیول کو میش کو سي ته په نظر شلر زي دا ودغه سمرا مقام د عزت مند الله رسول فرمای مسلم شریف حدیثا اذا مات الانسان انقطع عنه عمله انسان چې مرشي دی عمل نما په مرګ باندې باندې شي د هر چا عمل نما په مرګ باندې باندې شي هغه کا بادشاہ دا هغه کا وزیر اعظم دا هغه کا ایم پی او ایم این اے دا هغه کا مالدار دا او هغه غریب دا اغا کا زمیندار دا او کا اغا نادار دا اغا کا عشی سے اولا اغا متقیو پر از گورا دا اغا دا حرامین خدمت کبین کا ویلین دا دی دغی طول عمل نما پو مرگ بندے باندے جی پا مرگ چس ترگی پٹے جی عمل نمایا باندے جی دری کسون اللہ رسول شاری بھی کہ پا مرگ یا نام نما بند دولی تنویر کئی اولا والی سیک شرنا الا من صدقه جاریه صدقه جاریه چی گری مدرسه چی جوڑا دا صدقه جاریه شرسی جماعتی جوڑ دا صدقه جاریه شرسی دوام شای دجای شای اللہ رسول دوام شای اللہ رسول تشای شای چی دشپیتا جو دیر دیر کڑی نا چی ورزه رجال رلی نا نا فلی رجال نا دوام عمل سشاید چې الله یې په مرګ باندې عمل نما باندې دولت نویر کوي الله رسول فرمای و من علم ينتفع به علم چې ونه پدې چې څه फायदा نه وکړي زه باندې زه تاسو په مخ شه نوستین امو په دې عمل شه به الله یې خلاص لګړي که چیرې خلاص وکړي الله یې قبولای که خلاص نو د مود عمل را لار تتری ټکوری دا و اذا د باندې مود چې کوم اجر او ثواب می دا ویری اب اون یاد په اخلاص باندې دا و د مو ایستو زونه ته چې دغه اجر او ثواب می دا ویری هغه چې د اخلاص ضرورت نشتا مشه که اخلاص نو مود او ثواب په نشي میلاو و د مو ایستو زون چې کوم تر شوی دی اګه جان دی دی هغه ته د اجر او ثواب اکا خور بندے لون دی دی خور کو وشت دی دی اگه دا اجر و سواب قبر دا جمع کی ری من سن سنتا حسنتا فلاہو اجروها و اجر من عمل بها الى یوم القیامة و من سن سنتا سیئتا فلاہو وبروها و بدر من عمل بها الى یوم القیامة چاہی وانے کا لیار جاری کڑلا دے جاری کا اولے آجری بوشا دا پدے یار بندے چے سیک یار سی دے لے آجر اور سواب یا دے دے بورا دا دے او رزے دے قیامات رسا دے او رزے دے قیامات رسا دا قریب سے ابدان ہنی پدے بچیوں نے پیرے خوری کڑی دو نورانی اولکو تاویلی دو یہ قرآن پتن دے ویلا دا دا بچیوں نے سبوست ریجی مکش مدرسے شے ویدری میں دا غیر را لا علمان جوڑائی کاریون وے ہونا جوڑے جی مفتیون وے ہونا جوڑے جی وے دا غیر سر شاگر دون وی وے آ شاگر دون رچی گیری وے دا غیر سر شاگر دون وی وے آ مدرسے جوڑائی وے آ مدرسے الى یوم القیامة دا ورز دا قیامت را صدا سلسلہ وے جاری وی عزت مند ما ملی عمل ندا ننچ علماء اخبالی زندگیے دے میں برو دے میں حراب سارا سڑے کڑلے دے درس و دے تدریس دے پورے پا پیسی بند اخبالی زندگی قاتم کڑلے ویلے دادے دونی آخ پا کاروبار بندے نا پیجی دا پا پراپٹی و پیسے پا جمع کاولا و دے کاروبار پا کاولا نا پیجی شزا برداس پا پیجی و دا ٹول حالات و تقریفات پا زون بندے پیرائی مرنا بعد لویا زندگی بندے دغے خلق نازار دا دے دے واجی نا پدازو کلش کی ڈیرا کو ریر دری میں تکلیف پر دری میں زڑتا تسلی پر دیو رکھائی کہ دا فانی جہان دا اصل زندگی دے آخرات زندگی دو دزے چکیم بوخ تیو راؤں دا غا بوخ دا چی دغا جرو سواب بے مطر مرنا بادیا ملا میری دے دے واجی نا عزت مندے
د علماء ائمه مدرسين مفتيون مدرسه محترمون ناظمون د خپلې زندګي د دې سره زړې کړلې مرګ یې سترګې پټې شي یا په مدرسه شي یا په جماعت شي یا په تاسو په تدریس سپرې د عزت مندې دیو جنا چې لویه زندګي د آخرت روانو آخرت ته نظر کول دي د آخرت په اعتبار سره حضرت ابو عبیدہ بن جراح رضی اللہ تعالی عنہ امیر المؤمنین سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ اسی ملک بادشاہ جوڑائی دے انکار کئی کہ زکام زیرائیں یعنی بدا امانت نش کولائی دا غٹ امانت تھی امیر المؤمنین اور دے چنا داوے تکاوے سیک دا انکار کئی زدا امانت نش کولائی آغا چی چاپ بارش محمد مصطفی ویلی دی کہ مود امت امین آغا ابو عبید بن جراح تا فیصلہ کو بڑلا چی داوے توری دا تے ریاستی نے پلور شوی رکڑن عزت مند تھے گولے بعد امیر المومنین پا دورا ویرسی وی دکیر گولی چی تو کیر گولو یہ دکیر تا چی ویرا مل کیر شیسرائی پروتا دی دیسے ملکے بادشاہ دا دیوے سیدے نازم ندا دیوے صبح گورنر ندا ندے یو صبح وزیر آگا دا ندے ایوے خلقے ایم پی اے دا ندے ایوے سیدے ایم این اے دا دیترے ملکے بادشاہ دا وہ دکیر دا چکلا سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نماویت او پدا کرش لار پا روکتل پا کرش دی زندگی دی تیرا اولے سامانی اپا نظر ویر نرانائی یو ڈال لگی للا پا خاندک پیرے یو تیرا للے جی وہ دائی چی کیما بیسترائے دو پا آگا کیما کا جواچی پا سورنی بندے بھی آگا کیما پڑدا چی جی آتے دا بیسترائے دو وہ آگا اس پہ تجھے پکیم شیشے دانا چیزی ادھے لپڑے اوڈا آدھے دے سار دے پورا اگر تاقیہ دو پابندے دائی سار لگائی او دا سیوا اوچے مڑیے ویبیتا چاولیے وا اے دا سے لکا کڑیے وا اے دا مڑیے وا عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ طبیب بیر پتا عجوب سرا ابو عبیدہ تو پکر شخوزا سامان نبینن چکیم سامان در خلق تیور کڑا او دیسین دگیے دے پیرا اولے او دیسر اور ات سامان دوی دیا جی باہا برا او تکائی او دیشی امیر المومنین چی دست اولی دل پدا بندے کبر رس واقع تیرے جی پدا بندے کبر رس واقع تیرے جی درے ریاست درے ملک بادشاہ دا خبر آکائی عزت مند آتی میش مشہرون دی صحابہ دا کوئی عزت مند علماء پا آخرت بندے نظر ہوئی ایدی دی وجنہ دون بندے حالات یا تیرائی تکلیفات یا تیرائی او مرگ رسا اور تاکدا دا عزت مند دیر عظیم گٹا دو دی آخرت پہ اعتبار سرا درس و تدریس کول او بچیون تیورا اول دیغن آلمون و حافظون جوڑا اول دریام عمل اللہ رسول شالالا کہ پمارگی بندے اللہ تعالی عمل لما نباندائی ومن ولد صالح یدعو لہو نیک صالح بچائی چی دن اپو دی چی دعا در پشکائی پیخ پمارگی عمل لما نباندے جی دی بچیو العمل علماء محدثین لکلی دی دی یدعو لہو کئی دی اخترازی ندا دغه دمانا ندو چې کا بچی دعا کولا به عمل لما نبان دیری او کا بچی دعو نکولا او درسو دیتا دریس نالایا ندا او میرا عمال نالایا ندا بیو ابنورا من لما بان دیری نائی زد من دی بچائی دی چی دین دارا زنگا اولا دا او تی اپنور جو شوئے انتو عمال لما اللہ پا مارک پندانا باندائی زد من دی زاد کلی گزارش کون پل پیام بستون دیر مشہرون علماء درنو علماء موجود دی اگر آبی در طرح پیانی نا کئی عزت مند سور در تکاؤں دیکھ پلے بل بچے صحیح تربیت دے تو فرض دی اللہ وی دی در پرشتنا دنا کئی بہترین دی تربیت موقع اللہ پکلی وطن شمد رسا دے رکڑی وان رسید دا بل بچا ویرکا چی گوڑا دی آزودا شیدہ فریضا
الله تعالى قرآن شو فرمائي كو أنفسكم وأهليكم نارا كو أمر دا زون باشكا أهل عيال باشكا يير دي جهنمنا سرنگ باشكا أهل عيال يير دي جهنمنا صحيح تربیت يو ودين داري جوڑكا علماها فزونونا جوڑكا ده تو فرض دي ده احسان الله مشتو سے بنده کڑا را كنان مدارس سرا دي دينا چه دي سرا حاکومت دي طرفنا حس کے سمتا ون نئي وزوی فضائی بنده مدرسة ده علماء ورد جوڑه گڑی ری ده مو تو سرا احسان وشي گڑا گڑی رو اخبال فرض بھی را کا دان پان جدر قیصد مسلمان خود زن پشتونو زون تا دین داری وی اخبال بل بچه تا ده قرآن علو ده دیو جنا نویر کچه بل بچا میں وی سبو قریض رشای قریضت من ده داخو ده ایمان کا مائی دا کہ مرب چه پتران دان علیش سرچیم جیتا ریزی را سائی اگر تو بچی تا ریزی نا را سائی ده غریب چاو دانیش ده مخلوقات نا غافلا ندا ده سمندر پتیره تیرش مخلوقات تا ریزی ور را سائی ده سنگل شریح شرات الارد تا ریزی را سائی تو بچائی ده قرآن دانوز دی اللہ ده ریزی نویر گئی ده مور تو حدو سوچتا تو تل ملک من دشا و تنزح الملک من دشا و تو عز من دشا و تو سلیل من دشا بیدک الخیر انک علا کل شیء قدیر تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغار حساب چاہتا ہے چھے خوشن دے حساب نے بار ویر گئی بے حساب آئے ویر گئی عزت دے پورا لگی ہے دے دمیش دے رب سنگلا دے چاہتا ویر ندا چھتا تقسیم کوا عزت ویر کرولے اور ذات اللہ دا زلت ویر کرولے اور ذات اللہ دا دے غم ویر کرولے اور ذات اللہ دا دے خوشی ویر کرولے اور ذات اللہ دا دے زندگی ویر کرولے اور ذات اللہ دا دے زندگی و خستل والذات الله دا بغم ورقول والذات الله دا بخشي ورقول والذات الله دا بصحت ورقول والذات الله دا ببيمارية ورقول والذات الله دا بمال ملك ورقول والذات الله دا بمال ملك وخستل والذات الله دا بمستقبل جوڑول والذات الله دا بمستقبل ورانول والذات الله دا تد الله فلوشدي وما تشاءون الا ان يشاء الله رب العالمين ابي نكيري جدا كما تو ماستر غيشه دو ابي كيري جدا ما رب كه نا پڑھاي ويل دي بل بل بچي سر ظلم كاوي مدرسه تے ديوا جنا نگر كاوي جو سب تو ميرے دين نہیں تے سمرا کام سے را سوچ تے جوڑ شو انا او کا تو عزت مند دا خیال وی رے غلو کو بل ترا پی سار کا میں ویر کا مدرسے تا مالم جوڑوا ما حافظ متقی اوپر اس گورا جوڑوا او یاد اچ دے لا تاسر واسر تن وزرا اوخرا دیو سڑی پوچھ دے بل سڑی پتا پاریا لا نر دے دے کون ہے دا یاد پخل گئی بندے دا خدا بچائی دے کہ سبو ڈراپو جوشی سبو اجرتی جوشی سبو دے دے کلام پر شوت بندے خرزیڑی مسلم خلافی دے ظالم حمایت گر جوڑیڑی چھے بابا پک بابا چھے دوکا نشے یا اللہ بزات بدا پسامی چھے قبر تاوے زیر در رزیڑی اللہ رسول فرمائی اللہ خبردار كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته خبردار هر یو دے تو سے نشپین دا دے خپل رامے وے اللہ پشتنا دنا گئی خپل رامے تا یار سیتا کا دے آیات مانا چی دے یو سڑی بوج دے گنائے پبل سڑی پسار نشیش دو آج دے سبا بوزاریان میں جوڑا شوئیے دا پبل بچے دے پورا دے تو اللہ در بندے فرض بھی چی لیاری سیخا کا تو کشا گڑی دے بویدہ کوچ سارتا نظر چی گیڑی کبر تلے زیر در نسیڑی بہار ہم زخپلا خبرا خاتماؤں عزت من دے نیات ورتا ہو کی اخپلے بل بچے تا مدارے سے تخپلے بل بچے ویرگے